السلام علیکم ملګرو، امید ساتم چې ښه به د ژوند په ښو ساعتونو کې به زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری میا اکرم علي د خپل یوټیوب چینل اکرم علي 107 نه کم ملګري چې زمونږ چینل ته په اول ځل راغلي دي مهرباني وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. نن به مونږ خبره کوو چې آیا مونږ له کمې غلطیانې نه دي کول پکار، مطلب هغه کارونه مونږ له کول پکار دي چې په هغې باندې زمونږ چینل مخکې شي او مونږ پې د یوټیوب نه زر تر زره پیسې ګټل شروع کړو. نو امید ساتم چې تاسو به د تیر شویو ویډیوګانو نه زده کړه کړې که کومو ملګرو ته مسله نو موږ سره د کمنټس د لارې رابطه کولی شئ. د ټولو نه غټه خبره دا ده چې تاسو هر کله ویډیو چې جوړوئ هغه به بالکل په صفایۍ سره جوړوئ، د تیاره کې به مطلب ویډیو نه جوړوئ، د ورځې به ویډیو جوړوئ چې څومره قدرتي ښکلا یې هغه که تاسو د ګلونو په خوا کې کښېنئ یا نور داسې شنه بوټي هلته چې ستاسو کومه ویډیو کېږي هغې ریکارډینګ به هم څپئ او آواز به یې هم څپئ. یوه خبره دا شوه. دویمه خبره ده هر کله چې تاسو خپل ویډیو اپلوډ کوئ نو تاسو به لینکس هر کس ته نه شیر کوئ. که تاسو مثال په طور 100 کسانو ته شیرینګ وکئ او په 100 کې ستاسو یا 15 تنه ګوري یا 10 ګوري نو ستاسو هغه کم 90 کسان چې دي هغه شیر کول تاسو پسې اسې حساب شو. تاسو ته به دا پته ونه لګي چې آیا زما په دې ویډیو کې دومره طاقت و چې په خپله پې ویوز راغلو که نه ما دا 100 کسانو ته شیر کړو زما ویوز د دې نه راغلو. نو کوشش کوئ چې د هرې ویډیو ځان له یو ټارګټ کېدئ چې زه به مثال په طور 50 کسانو ته دا شیر کوم او په 50 کې به صرف 25 کسان ګوري، سیوا به یې نه ګوري. هر کله چې ستاسو هغه 25 کسان د هغې نه ګوري او ستاسو په هغه ویډیو باندې 100 نه زیات ویوز راغلو تاسو یقین ساتئ چې ستاسو چینل به کامیابۍ طرف ته په خپله راوړي. درېیمه خبره دا ده چې هر کله تاسو ته څوک کمنټس وکړي تاسو له پکار دي چې په هغه ټایم ولا جواب ورکړئ ستاسو د ویډیو. خو که فرض کا تاسو سره ټایم نه وي نو تاسو له پکار دي چې کم از کم 6 یا 8 ګنټې پس خامخا خپل یوټیوب سټوډیو ته ځئ. اول ته یو آپشن دی هغه کلیک کوئ نو تاسو ته د کم ټوټل کمنټس چې ښکاري تاسو هر کس لا جواب ورکوئ. د دې نه پس بله خبره دا ده تاسو چې څومره هم چینل یې ګورئ تاسو د هغې لاندې دا چل مه کوئ چې زما چینل سبسکرایب کوئ زه به تاسو سبسکرایب کړمه، تاسو ما سپورټ کوئ زه به تا سپورټ کوم. مثال په طور که هغه بل کس تا سپورټ کړي هغه خو ټیک ته ستا به یو سبسکرایبر سیوا شي، خو چې هغه ستا ویډیو نه ګوري نو په سبسکرایبر باندې پیسې نه راځي. نو که چېرته کمنټس کول غواړئ یو بل ته په پردی ویډیو کې نو داسې کوئ چې پردی ویډیو باندې داسې ښه کمنټس وکئ چې ستاسو کمنټس بل انسان هم ګوري هغه مجبوراً تاسو ته یا وایي چې ما له خپل نمبر راکړه یا تاسو نه تپوس کوئ چې زره طریقه د یوټیوب په باره کې یا چې ستاسو د څه قسمه متعلق ویډیوګانې ستاسو نه به په خپله تپوس کوئ. نو هر کله چې ستاسو نه هغه یو کس نمبر والي تاسو ته به پته ولګي چې زما د یو کس لاسه یو سبسکرایبر سیوا شو، خو دا مطلب شوقي سبسکرایبر دی او دی به زما ویډیوګانې ګوري، زما واچ ټایم به د ده نه پوره کېږي. د دې نه پس بله خبره راځي چې تاسو به په پردی ویډیوګانو کې خپل لینکسونه هم نه شیر کوئ. یوه خبره دا شو چې زما چینل سبسکرایب کړه،
که هغه درته اووي ته به لینکس ولیږي یا به ورته وایې چې وټسپ ته راشه، نو دا کار هم غلط دی. بل تاسو به لینکس هم نه شیر کوئ. د دې نه پس بله خبره دا ده د کمنټس په باره کې چې هر کله تاسو ته څوک غلط کمنټس هم وکړي، تاسو هغه له په داسې طریقه جواب ورکوئ چې هغه مجبوراً تاسو له دریم میسیج راشي او هغه مجبوراً ستاسو نه معافي وغواړي یا تاسو ته په پرسنل میسیج جواب راکړي چې تاسو ما ته هلته داسې خبره وکړه. نو که تاسو څوک بېعزتي کوي نو تاسو به د چا بېعزتي نه کوئ، تاسو به هغو له په ښو اخلاقو سره جواب ورکوئ. هغو به مجبوراً تاسو ته واپس په جواب کې ښه ریسپیکټ درکوي. نو ملګري دا و که هغه خبرې د کمو نه چې ستاسو چینل ویوز هم سیوا کېدی شي، سبسکرایبر، واچ ټایم او ویډیوګانې خلک کتلو طرف ته مایله کوي. نو انشاءالله تر د بلې ویډیو پورې ماله اجازت راکوئ د نوي ټاپیکه پورې. امید ساتم چې تاسو به دا طریقې زده کړي. نورې هم ډېرې طریقې دي خو دا مین طریقې دي. که بیا هم کمو ملګرو ته څه قسمه مسله یې موږ سره په وټساپ هم رابطه کولی شئ او زمونږ د کمنټس د لارې هم موږ نه تپوسونه کولی شئ. که ستاسو نورې داسې څه قسمه ویډیوګانې پکاري د اخلاقو په دایره کې دننه خپل سوالات د کمنټ په ذریعه هم راوړی شئ. نو ملګرو ماله اجازت راکوئ، په لوی الله مسپارم، د الله په امان.